مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلهم. نبوی سیرت سید الکونین و ثقلین محمد. پدې خبرونه کې به تاسو ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند حالات په تفصیل سره وړاندې شي. تعلیم الاسلام. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، ورونو موج هغه پیښه او واقع بیانول چې رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وفرمایل کم وخت چې مو کفار په غوښه ولي فقط خپل ځانونه په زغرو د غوښه څخه ساتي او خپل غوښه وساتي، حمله مه پر کوي تر څو چې نږدې نه وي درته راغلي. دا نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم چې یوازې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه ورسره ملګری وو، هغه د قیادت مرکز عریش ته ولاړ. سعد ابن معاذ رضی الله تعالی عنه او هغه د محافظون ټولی د عریش پر شاوخوا ودرېده. اول هغه څوک چې د جنگ اور په بل سو، الاسود ابن عبد الاسد المخزومی وو. دغه اسد یو شریر بدخویه او مغروره سړی وو. دا د قریشو د لشکر څخه راووتی او ویل یې ما د الله سره عهد کړی دی چې یا به د مسلمانانو د حوض څخه اوبه چشم یا به ورنړوم او یا به د دغه حوض سره وژل کېږم. دا د کفارو د طرفه اول نفر وو چې د مسلمانانو پر لشکر یوازې راووتی، خو د مسلمانانو د طرفه حمزه ابن عبد المطلب د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام اکا ورووتی. د دوی په مابین کې د تورو وارونه شروع اسو. حمزه رضی الله تعالی عنه پر پښه په تور ووه او پښه د پونډي پر مابین ور پرې کړ. د اسود د پښې څخه د قریش و ترپته ویني فوارې وهي او غزار سو. خو په پروتي د حوض و خاطر ورسکیږي، غواړي چې خپل قسم پر ځای کړي. حمزه رضی الله تعالی عنه د حوض سره د تورې بلواری پر وکی او مړی کی. اوس نو دغه اسود د بدر په ورځ د کفارو د طرفه څخه اول نفر دی چې وژل کیږي. ورونو، څرنګه چې مبارزه یا پهلوانی زموږ پر اتلونکو بیاناتو کې ډېر ذکر کیږي، نو اوس به په پوره تفصیل سره در وښیم. ستاسې دي د مبارزې مقصد او مفهوم په یاد وي. هغه داسې چې په پخوانیو جنگو کې جنگ لاس په لاس د توري او نزې وهل و. د نن ورځې پر ډول توپ، تیاره، توپک او بمان نه و. نو د جنگو عادت داسې و، کم وخت چې به دوه لشکره مخ په مخ سره ودرېده، د جنگ په اول او شروع کې به د یوه طرفه څخه یو پهلوان یا فارس پر آس پور یا پیاده راووتی. د غیرت او مړانې بیتونه او اشعار به ویل چې په دغه اشعارو کې به د ځان او د خپل پلرو او د خپل قوم صفت کاوه چې موږ توریالي او میړني یو. په میدان کې به ودرېدی او د دشمن و طرف ته به ویل څوک دی چې زما سره قوت او همت، مړانه او غیرت معلوم کی. د دې کار څخه به د دغه فارس او پهلوان دوه شی مقصد و. یو دا چې په دغه کار سره به خپل نوم او نشان په خپل قوم او وطن کې لوړاوه. همیشه به د قوي پهلوان او شجاع فارس پسترګ ورته کتل کېده، خاصتا هغه کسان چې په ډیرو مبارزو کې به د خپل مقابل طرف تر وژلو وروسته ژوندي پاتې شوی و.
او دوهم مقصد یې دا و چې د خپل طرف د لشکر څخه بیره لري کی حماس او دلاوري پکښ پیدا سي. نو د دغه بل طرف څخه به هم یو پهلوان دغه سي د اشعار په ویلو په غرور او کبریا ور ووتی، لکه د نن ورځې کشتی یا رسلینګ. بیا به د دوی په مابین کې جنگ شروع سو، په تورو به سره وهل. هر یوه به د پهلوانۍ حرکتونه، حملې او دفاع، چالاکي او چسپاندي ښکاره کول تر څو چې یو به ووژل سو. خو دغه مبارزه د جنگ په شروع کې کېده او تر مبارزې وروسته به لشکر پر لشکر حمله وکړه، عمومي جنگ به شروع سو. دغه قسم مبارزه په ډیرو غزاو کې سوې ده، او بیا چې هر وخت مبارزه یا پهلوانی وویل سي، دغه د دوو پهلوانانو یو په یو جنگ مقصد دی. بیرته قصې ته راځه. د جنگ تر شروع د مخه د کفارو د طرفه درې پهلوانان راووته، چې دا نفر د قریشو د هغه شو فارسانو او سردارانو څخه و، او ټول د یوې کورنۍ څخه و. دغه نفر عتبه ابن ربيعه، او د دورور شیبه ابن ربيعه، او دریم د عتبه زوی چې ولید ابن عتبه و. درې نفره چې د قریشو مشران هم دي میدان ته راووته. اول څوک مبارزه کوي؟ فورا د انصارو د ځوانانو څخه درې نفره ور ووته، چې یو یې عوف ابن الحارث، او بل یې معاذ ابن الحارث چې سره ورونه و، او مور یې عفراء رضی الله عنها ده، او دریم یې عبد الله ابن رواحه و. د انصارو څخه دغه درې نفره د هغه درو مشرکانو و مخته د مبارزې دپاره ودرېده. مشرکانو نه پیژندل، نو یې پوښتنه ځینې وکړه، ویل تاسې څوک یاست؟ انصارو خپل ځانونه ور وښول، هر یو خپل نوم یاد کړي. مشرکانو ویل تاسې ښه قوم یاست، نسب مو لوړ، اشراف او زموږ سیالان یاست، خو موږ ستاسې سره کار نه لرو، بلکې د خپل قوم څخه نفر غواړو. او بیا نارې کړه، یا محمد صلی الله علیه و آله وسلم، موږ ته زموږ د قوم څخه زموږ سیالان راوباسه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل، یا عبیده ابن الحارث، چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د اکازو یو، یا حمزه، چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم اکاو، یا علی، چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د اکازو یو. ورولارسی دا ټول د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هغه نږدې اقربا دي، او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم اوله قربانی په خپل اقربا ور کوي. دی ورووته، او کم وخت چې د کفارو مخته ودرېده، هغه ورته ویل تاسو څوک یاست؟ دوی هر یو خپل نوم ور یاد کړ. کفار ویل، هو تاسو زموږ سیالان یاست. اوس نو د دوی په مابین کې جنگ او مبارزه شروع شوه. عبیده رضی الله تعالی عنه چې په عمر تر ټولو زیات و، د عتبه سره مقابل شو. حمزه رضی الله تعالی عنه د شیبه سره مقابل شو، او علی رضی الله تعالی عنه د ولید ابن عتبه سره مقابل شو. حمزه او علی رضی الله تعالی عنهما خپل مقابل طرف ته موقع ورنکړه، ډیر ژر یې ووژل. مگر عبیده او عتبه هر یو پر خپل مقابل طرف د توري واري وکي، دواړه زخمی سوه او پر ځکه ولویده. په دواړو کې روح سته او ژوند دي، خو د حرکت ولویده. علی او حمزه ژر ورغله، عتبه یې ووژي، او عبیده رضی الله تعالی عنه چې پښه یې پرې سوې وه، د مسلمانانو لشکر ته راوړي. خو بیا د بدر تر غزا څلور پنځه ورځې وروسته چې مسلمانان مدینې منورې ته تله، په لار کې وفات سو. دا نو د بدر په جنگ کې د کفارو هغه اول مړی وه. کفار نوره مبارزه او پهلواني نه غواړي، ځکه درې سرداران یې په یوه ور د لاسه ورکړه، چې دا و کفارو ته ډېره سخته ضربه وه. د دغه مبارزه آخر او انتها و کفارو او مشرکانو ته د بدی او بدبختی شروع و. په یوه وار یې درې نامتو فارسه او مشران د لاسه ورکړه. د کفارو قهر او غضب پر جوش راغله، او په یوه وار یې پر مسلمانانو هجوم وروړي. کم وخت چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ولیده چې کفار یو ځایي حمله کوي، نو یې عجب امر وکړ. ویې فرمایل، ټول مسلمانان پر ځنګلو کښېني. کفار ورته ګوري، او دا اول وار دی چې په دې ډول سره جنگ ویني. په جنگ کې د عربو عادت داسې و چې حمله به کول او ځغستل، بیا به حمله کول او ځغستل، لکه زموږ په وطن کې د چړو جنگ، چې و دې جنگ ته په عربي کې کر و فر وای.
واری وکه او وزغله، بیا واری وکه او وزغله. د عربو په جنگ کې دغه طریقه زده و، نورې طریقې نه وې ورته معلومې. مگر اوس یو صف د جنگ د پاره پر ځکه ورته ناست دی او جنگ کوي. دوی نه پوهېده چې دا څنګه جنگ دی، مگر دا په جنگ کې نوې طریقه او د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم پوهی و. رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم خپل لشکر امر کوي چې پر زنګنو کښینی او خپل ځانونه د غوشو څخه په زغرو سره ساتي. حتی مسلمانانو پوره زغره هم نه درلودې، ځکه دوی د جنگ د پاره نه راوتلی. نو هر یو چې زغره درلوده ځان او د بغل ملګری یې په ساته. رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم وفرمایل، پریږدئ چې کفار حمله وکړي، که په غوشو وشتلاست ناست اوسی او ځانونه په زغرو ساتي، او کم وخت چې کفار نږدې درته راغله په یوه وار ټوله پوره وغورځئ، د یوه سړي حمله پر وکړئ. د عربو دا قسم جنگ نه وزده، هغه یوه معلومه طریقه وه چې همیشه به پر هغه قسم جنګېده. خیر، ابو جهل پر کفارو د هجوم امر وکړي او کفار کرار کرار مسلمانانو ته ورنږدې کیږي. بیا ابو جهل امر وکړي چې په غوشو ولي پر مسلمانانو د هر طرفه غشي اوري او مسلمانان د زغرو په واسطه ځانونه ساتي. په دغه وخت کې د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه پر مرئی چې مهجع نومېدی یو غشي ومشتي او شهید شو. نو په بدر کې د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه مرئی مهجع اول شهید دی، او دوهم غشي چې وشتونکی نو معلوم او څوک نسو پوچ د کومه طرفه راغلی پر حارثه ابن سراقه رضی الله تعالی عنه ومشتي او هغه هم شهید شو. دغه دوه نفر د بدر د غزا اول شهیدان دي. او بیا پس له جنگ د دغه حارثه رضی الله تعالی عنه مور و رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ته راغله او ژړل یې، ویل یا رسول الله د حارثه د حال می خبرک، ځکه حارثه د مخه تر دې چې جنگ شروع سي ووژل سو او په نامعلومه غشي وویشتل سو. دا هم نه و معلومه چې چا وویشتي. نو مور یې خفه وه، ځکه زوی یې په جنگ کې ګډون هم ونه کړي. نو دا په تشویش کې و چې آیا د حارثه مرګ د شهادت دی کیا. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته وویل، د حارثه په حال می خبره که، که په جنت کې وي خو صبر به وکم، او که غیر له جنت څخه وي د مور زړه دی، د دوزخ نوم یې نه یاداوه. نو ویل که غیر له جنت څخه وي، الله عز وجل به هغه کارونه وویني چې زه کوم. مقصد یې ژړا، د ځان وهل او کالي څیرل وه، او دغه کارونه لا تر دغه وخته نه و حرام سوي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یو لو خبر ورته وکړه او وی فرمایل، یا ام حارثه ویحکه، آیا ته لیونی سوی؟ د الله جل جلاله سره یو جنت نه دی، بلکې اته جنتونه دي، او ستا زوی د دغه جنتو څخه فردوس اعلی ته رسیدلی دی. ورونو، دا د شهید مرتبه او درجه ده چې په فی سبیل الله جنگ کې شهید سي دغه مقام ورکول کیږي. نو ام حارثه خوشاله سوه او رهي سوه. اوس چې د کفارو د طرفه هجوم شروع سو او مسلمانانو ته شور نږدې سوه، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم امر وکړي چې اوس نو جنگ شروع کړي. اصحاب کرامو هم په جنگ شروع وکړه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د جنگ امریت او قومنده و قومندانانو ته وسپارل، او دی علیه الصلاة والسلام و هغه خپل ځای ته چې د لشکر تر شا یا د لشکر تر څنګ جوړ شوی وو، د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه په ملګرتیا ولاړی. هلته المنز او دعا کوي، ځکه چې اوس جنگ شروع دی، او د جنگ مسؤلیت د هغه قومندانانو پر غاړه دی چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وظیفه ورسپارلی وي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم لاس پورته کوي او خپل رب ته دعا کوي، وای الهی هغه وعده چې در سره کړې ده هغه را پوره کړه. د دغه دعا په وخت کې هلته جنگ ډیر شدید سو، او د جنگ ژرنده په ډیره تیزی سره ګرځیده. جنگ واغه خپل اعلی مقیاس ته ورسېدی. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په خپل دعا کې وای، الهی کته نن ورځ دغه مسلمانان هلاکه، دانو پمزکه کې ستاد عبادت ته پار څوک نه پاتې کیږي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دعا کوي، خپل رب ته عجز او زاری کوي. دونه عجز او دعایه وکړه چې تر دغه د مخه هیڅ کله په دعا کې دونه ډیروالی او عجز نو کړی. دونه دعایه وکړه چې د اوجو څخه پټول وې دي،
ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ پټو پر اوجور پورته کی او ویل یا رسول الله قسم په الله چې ستا رب تا نکشته کوي او نزل لکوي دغه دعا دی بس او کافده بس ته وخپل رب ته ډیر عجز وکي په دغه وخت کې الله عز وجل وملائکه ته امر وکي چې د مؤمنانو نصرت او کومک وکي الله عز وجل د سوره الانفال په 12 نمبر آیات کې فرمایي اذ يوحي ربك الى الملائكه اني معكم فثبتوا الذين امنوا سالقي في قلوب الذين كفروا الرعب يعني ايه محمد صلى الله عليه واله وسلم هغه وخت در پیاتک چې ستا رب او ملائکو ته وحي وکړي چې مؤمنانو ته وایي چې بشکه په نصرت او کومک زستا سره يم نو ايه ملائکو تاسی هغه کسان ثابت کی چې مؤمنان دي او جربه بیره د هغو کسانو په زړه کې واچوم چې کافران سوي دي او الله عز وجل وخپل رسول صلی الله علیه و آله وسلم ته وحی نازل کړي چې زبه زر ملائکه پر لپسې ستاسو د کومک د پاره درولې جم الله عز وجل د سوره الانفال په 9 نمبر آیات کې فرمایي انی ممدکم بالف من الملائکه مردفین یعنی به شک زکو مکون کی یم ستاسی سره په زرو ملائکو چې پر لپسې به درتون کیوي یعنی په یو وار سره ناراضه په دغه وخت کې رسول الله صلی الله علیه و الی وسلم لکه پریشانی چیوري او بیا یې سر راپورته کی ویل یا ابا بکر زیری در کوم دغه جبرئیل دی راغلی او د آس پر پښو یې ګرس پروتی او په بل روایت کې راغلی دی چې رسول الله صلی الله علیه و الی وسلم وفرمایل یا ابا بکر زیری در کوم د الله عز وجل نصرت راغلی دغه جبرئیل دی چې د آس قیزای نیولې ده او د آس پر پښو یې ګرس دی ملائکه راغله چې په دغه جنگ کې ګډون او اشتراک وکړي ورون د بدر تر غزا د مخه په هیڅ جنگ کې ملائکو داسې ګډون نه دی کړی چې جنگ دې هم کړی وي په هیڅ جنگ کې او هیڅ کله نه د پیشه سوی چې ملائکو دې جنگ کړی وي مګر غزوه البدر اوله معرکه او اول جنگ دی چې په هغه کې ملائکه جنگ کوي ځکه دا د حق او باطل په مابین کې اوله او عظیمه معرکه ده چې دا اول وار د پاره پیښیږي او بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د عریش د دروازې څخه په داسې حال کې راووتی چې زغره اغوستې او دغه آیات شریف وایي سيهزم الجمع ويولون الدبر چې دا د سوره القمر 15 نمبر آیات دی یعنی جرد چې د دوی جمع او ټولنه به ماته سي او مسلمانانو ته به په جنگ کې شاوي ور وګرځوي او بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د مزکی څخه یو متخاوري واخیسته مخ پر قریش ودرېدی او وی ویل شاهت الوجوه او دغه خاوري د کوپارو پر طرف ور وغورځولې د مشرکانو د لشکر ځینی کوپار چې بیا په ورسته کې مسلمانان سو هغه وای په والله په مشک داسې څوک نسو پاته چې وسترګو پزی او خلیته دی دغه یو متخاوري نیو رسیدل او هر یو د دغه خاورو په سبب سترګې مشلې او د دغه خاورو وشتلو په باره کې الله عز وجل د سوره الانفال په 12 نمبر آیات کې فرمایي وما رميت اذ رميت ولكن الله رمى یعنی اے محمد صلی الله علیه و علیه وسلم کوم وخت چې تا دغه وشتل وکړه دغه وشتل تا نه دی کړی مگر الله دغه وشتل کړی و ځکه د بشر وشتل داسې نوي چې یو متخاور دي د پوره لشکر وسترګو ته ورسیږي دا وشتل د الله عز وجل وشتل و په دغه جنگ کې بشر یا مسلمانان یو آله او وسیله و خو په حقیقت کې د دغه جنگ ترتیب د الله عز وجل د طرفه څخه و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خپل آخري اوامر ولشکر ته صادروي او وی فرمایل ټینګ ودرېږي قسم په هغه ذات چې د محمد نفس د هغه په اختیار کې دی هر هغه څوک چې نن ورځ د کفارو سره جنگ وکي او په داسې حال کې وو جلسي چې پر دشمن و رهوي او د تیښتې په حالت کې نیوي الله عز وجل به هغه خامخا و جنت ته داخل کی او وی فرمایل و هغه جنت ته ور ولاړ سي چې بر یا عرض یې د اسمانو او مځکه پر اندازه دی دلته یو صحابي ولاړ وو چې نوم یې عمر ابن الحمام او یو سوداني خرماوی په لاس کې وي چې خوړلې ویل یا رسول الله څنګه دی وویل رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل یا عمر
والله یو ستاسو څخه نه وجل کیږي مگر هغه به وداسي جنت ته داخل سي چې عرض یې د مځکه او اسمانو پر اندازا دي. عمر ویل بخن بخن دا یو عربي جمله ده چې هغه وخت ویل کیږي چې یو شی ډیر ښه او پر طبیعت برابر وي. نو عمر ویل بخن بخن رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم وفرمایل په څه سبب دې دا جمله وویل؟ دا ویل زما او د جنت په مابین کې بل شی نسته بیل دې څخه چې دغه کفار به ووژني. والله یا رسول الله زما دا امید دی چې زه د دغه جنت د اهل څخه یم. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم وفرمایل ته د دغه جنت د اهل څخه یې. عمر وهغه خرما او توکتل چې د پلاس کې وي او وی ویل کدونه صبر وکم چې دا خرماوي خورم دا ډیر اوږد ژوند دی. نو یې هغه د لاس خرماوي وګرځولې او پر کفارو یې حمله وکړه. نور یې هم مړ کړه او دوی هم شهید ووژل سو. عمر رضی الله تعالی عنه هم د بدر د شهیدانو څخه دی. دا د صحابه کرامو حرص د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم پر اطاعت او پر جنت وو. دونه صبر یې نه وکي چې دغه څو دانې خرماوي وخوري. ویل دا ډیر اوږد ژوند دی او ما د جنت څخه ځنډوي. د مسلمانانو شوق و جنت ته دغسې وي چې وفي سبیل الله شهادت ته ورځغلي که څه هم په وږي نس وي. دغه رنګه عوف ابن الحارث چې مور یې عفراده د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه پوښتنه وکړه. ویل یا رسول الله رب عز وجل د بنده پر کم حال د خوښۍ څخه خاندي؟ یعنی د بنده په کم حال خوشاله کیږي؟ رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم وفرمایل د دشمن په مابین کې لټ غټه کېدل. عوف رضی الله تعالی عنه هغه زغره چې اغوسته و وکشه او وی غرزول تر واخسته او په دشمن ورنه نوتی تر هغه یې جنگ کاوه چې شهید و وجل سو. کم وخت چې رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم پر مسلمانانو د مقابل هجوم امر وکي په دغه وخت کې د دشمن هغه اولنۍ هجوم سپک شوی وو. حماس یې پاشل سوی وو. دا هغه حکیمانه نقشه وه چې د مسلمانانو د موقف پر لوړېدو یې ډیر اثر وکړ. ځکه مسلمانان د خپل حربي قوت په شروع کې وه، د مخه دوی ناست وه، خو اوس د خپل اعلا قومندان د امر سره سم یې په یوه داسې یو ځایي حمله شروع وکړه چې دغه هجوم و دشمن ته ډیر تریخ و. نو مسلمانان د دشمن په صفو کې پرله اوښته او د هغو غاړې یې پرې کولې او دې بیا نور هم نشاط او حماس ورزیاتاوه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یې ولیدی چې زغره اغوسته ولاړ دی او په پوره یقین او صراحت سره وایي سيهزم الجمع ويولون الدبر. نو مسلمانانو ډیر شدید جنگ کاوه او ملایکو یې کومک کاوه. د بدر په غزا کې ملایکو داسې ګډون کړی دی چې جنگ یې هم کاوه. ځکه پس له هغه څخه چې جنگ خلاص شو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل که غواړی چې هغه کسان چې تاسو وجلی دي او هغه کسان چې ملایکو وجلی دي سره وپیژنی، د وجل سو کسانو په غاړو او ګوتو کې د سوځولو په آثارو او علامو پسې وګوري. پر هر مړی که د سوځولو علامه وه هغه ملایکو وجلی دي. ځکه ملایکو د اور په تورو جنگ کاوه. صحابه کرام وایي موږ په وجل سو کسانو کې وکتل رښتیا هم داسې کسان وه چې سوځل سوي وه. ابن سعد د عكرمه رضي الله تعالى عنه څخه روایت کوي چې وایي په دغه ورځ به د یو سړي سر پریسو، خدا به نه و معلومه چې چا ووهه. عبد الله ابن عباس رضي الله تعالى عنه وایي د مسلمانانو یو سړي د مشرکانو په یو سړي پسې ځغستل چې دغه مسلمان لوړ د چلاخې د وهلو آواز واورېدی او د یو چا ژغې واورېدی چې ویل یې را د مخه څه حیزوم. او بیا یې ولیده چې د هغه مشرک چې د ده مخته و سر یې پریسو. هغه مسلمان دغه قصه و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته وکړه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل رښتیا وایه، دا د دریم آسمان څخه کومک و. نو دا ملائکه و چې خپل ملګری ته ورنارې کړه او بیا یې کافر وواهه. ابو داود المازینی رضی الله تعالی عنه وایي زه په یو مشرک پسې وم چې په توره یې ووهم، د مخه تر دې چې زما توره ور ورسیږي د ده سر په هوا سو. زه پوه شوم چې دا د بل چا واری و چې سر یې ور پرې کړ.
مقصد دا چې د بدر په غزا کې ملائکو عملی ګډون کړی دی. به له بدر څخه بل هیڅ داسې جنگ نسته چې په هغه کې د ملائکو په خپل جنگ کړی وي. فقط دغه یو د بدر جنگ دی چې ملائکو اشتراک یا ګډون پکښ کړی. هو، د حنین په ورځ ملائکې د جنگ میدان ته حاضر شوې، خو جنگ یې نه دی کړی. او دا هم باید وویل سي چې نصر او بری یوازې او یوازې د الله عزوجل د طرفه څخه دی، نصر د ملائکو د طرفه نه دی. په جنگ کې د ملائکو ګډون د مسلمانانو د پاره فقط یو اطمینان او زیری و چې مطمئنه اوسئ تاسې کامیاب یاست او شکست نه خوري. مګر نصر او بری د الله عزوجل د طرفه څخه دی. ومن نصر الا من عند الله. ابلیس عليه لعنه، لکه د مخه چې مدرته وویل چې د سراقه ابن مالک په قیافه د مشرکانو سره راغلی و، او د اولی ورځې څخه بیا تر اوسه نه و ځینې جلا سوی. اوس چې ملائکې او د هغو هغه کارونه ولیده چې په مشرکانو یې کوي، میدان یې پرېښاوه او رهي سو. حارث ابن هشام چې تر اوسه یې هم د سراقه خیال پر کاوه پورې وموښتئ چې چیرې ځې. ابلیس پر ځیګر ووهه، هلته یې وغورځاوه او دی بیا په تیښته سو. مشرکان ورته ویل چیرې ځې یا سراقه؟ آیا تا نه ویل چې زه ستاسې ملګری یم او ستاسې څخه نه جلا کېږم؟ ابلیس ویل زه هغه څه وینم چې تاسې یې نه وینئ. زه د الله څخه بیریږم او الله د سختو عذابو خاوند دی. او بیا په تیښته ولاړې. د مشرکانو یو ملګری چې ابلیس علیه لعنه و کم سو، او د مشرکانو په لشکر کې د ماتې او وارخطایی علامې ښکاره سوې. د دوی صفونه د مسلمانانو د سختو حملو په مقابل کې نړیږي او ماتیږي، او جنگ و پای ته نږدې کیږي. د مشرکانو څخه یو یو په متفرقه ډول د میدان جنگ څخه وځي، او مسلمانان په پسې دي، یا یې وژني یا یې بندیانوي. مګر لوی طاغی د دې امت فرعون ابو جهل کم وخت چې په خپل لشکر کې د اضطراب علامې ولیدلې، کوشش کوي چې دغه د ریګو کوټه د دغه سیل په بخ کې ودروي، او غوښته یې چې خپل لشکر دې لاوره کړي. نو یې په کبر او غرور و خپل لشکر ته وویل پام کوئ چې د سراقه خیانت او تیښته په تاسې کې وارخطایي پیدا نه کړي. هغه د محمد سره دغسې وعده درلوده. او پام کوئ چې د عتبه او شیبه او ولید مرګ مو وارخطا نه کړي، د هغو څخه تلوار وسو. زما دی پلات او عزا سره قسم وي چې موږ به تر هغو پورې ولاړ نسو تر څو دوی پرسیانو ونه تړو. او زه نه غواړم چې ستاسې څخه دي یو څوک د دوی څخه یو څوک ووژني، یعنی وژني یې مه، بلکې دغسې ژوندي نیسئ د پاره د دې چې دغه د دوی بد عمل و دوی ته ور وښیو. مګر ډېر ژر و دته د دغه خپل طغیان او تکبر لویي او خودبینی حقیقت وښکاره سو. لږ وخت نو تیر سوی چې د ده لشکرې د مسلمانانو د هجوم و مخته سره پاشل کېدې. هو، په خپله د ابو جهل پر شاوخوا د مشرکانو دونه ډلې د ده د ساتنې دپاره ولاړې وې لکه پر ده چې د تورو قفس راګرځېدلی وي او د نیزو ځنګل پر جوړ و. مګر د مسلمانانو طوفاني هجوم دغه د تورو قفس سره وپاشي او هغه د نیزو ځنګل یې ورېوي او سرکشه ابو جهل ښکاره سو. مسلمانانو دای ولیدی چې پر آس پور دی او شاوخوا ګرځي، خو مرګ په دې انتظار وو چې د ده ویني د دوو انصاری ځوانانو د لاسه څخه وچشي. د انصارو څخه دوه نوي ځوانان چې یو یې معاذ او بل یې معوذ نومېده. ورونو، په دغه نومو کې د سیرت په کتابو کې اختلاف سته. څوک وایي معاذ او عوف نومېده چې دواړه د عفرا رضی الله عنها زامن دي، او څوک وایي چې د یو نوم معاذ وو چې د عمر ابن الجموح زوی وو، او بل یې معوذ نومېدی چې د عفرا زوی وو. موږ به دلته هغه روایت بیان کړو چې معاذ او معوذ وه. دغه دوه تازه او د لږ عمر ځوانان وه. عبدالرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنه وایي د بدر په ورځ زه د مسلمانانو په صف او قطار کې ولاړ وم چې خپل راسته او چپه طرف ته مې وکتل. دغه دوه نوي ځوانان مې و یوه طرف او بل طرف ته ولاړ وه چې د یوه عمر 15 کاله او د بل عمر 14 کاله را معلومېدی. هلوکان او تازه ځوانان دي، او دا هغه هلوکان دي چې د جنگ په شروع کې کم وخت چې عتبه او ولید د مبارزې د پاره پهلوانان وغوښته دوی ور ووته و جنگ ته په ډېر شوق کې دي.
نو عبد الرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنه وای کم وخت چې جنگ شروع شو خپل شاو خاتمه وکتل ودوار بغلوته می ځوانان هلوکان ولاړتي زما په زړه کې دا غشتنه او ارزو چې کشکې می وسنګ ته تر دوی یو څه پاخه او مشران نفر ولاړ وای دا څه څوک وای چې په جنگ کې عادت او تجربه درلودلای او دا داسې هلوکان دي چې په خپل عمر کې د اول وار د پاره د جنگ میدان ته ورځي صحیده ځوانان دي احساسات او حماس لري د جنگ شوقان دي مګر په ژوند کې دا اول وار دی چې جنگ کوي د جنگ تجربه نه لري خدای یو رانږدې سو قرار یې په غوښ کې راته وویل نه غواړي چې دغه هغه بل ملګری واوري ورونو ښه متوجه سي اسلامي ځوانان دغه سلوړي ارزوګان لري نو یې په غوښ کې راته وویل اکا تا ابو جهل پیژنې ما ویل هو ولی دا هغه پښتنه کوي ویل اورېدلې مې دي چې ابو جهل هغه څوک دی چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته تر هر چا زیات آزار ورکړی دی ما ویل هو دا صحیح ده نو دا ویل راویشه ما ویل د چیش لپاره ویل قسم مې دي په هغه ذات وي چې زما د نفس اختیار د هغه په لاس کې دی کمې ولې دی تر هغو به زما سایه د ده د سایه څخه جلا نسی تر څو چې په موږ کې هغه څوک مړ نسی چې د مخه یې اجل پوره سوی وي دا څونه همت او مړانه ده غواړي چې د کفارو د لشکر مشر ووژني عبدالرحمن رضی الله تعالی عنه وایي زه په تعجب کې سوم او ځوان ته مې وویل کمې ولې دی در وبېښی عبدالرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنه وایي لږ وخت وروسته هغه بل ځوان را نږدې سو او په غوږ کې یې هغه خبره راته وکړه چې هغه بل راته کړې وه عبدالرحمن وایي د مخ زما د زړه غوښتنه دا وه چې وڅنګ ته مې تجربه ناکه او په جنگ پوه خلق ولاړ وای مګر چې د دوی دغه همت او مړانه مې ولیده خوشاله سوم چې دوی غونډې همت ناکه ځوانان مې وڅنګ ته ولاړ دي ځکه دا څونه همت او دلاوري ده چې په جنگ کې په بل چا غاړه نه باسي او د دوی څخه هر یو غواړي چې د کفارو د لشکر مشر ووژني عبدالرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنه وای لږ وخت وروسته ابو جهل ښکاراسو چې پر آس پور په خلقو کې ګرځېد مګر داسې معلومه دي لکه درخته په ځنګل کې یعنی د ده د ساتنې لپاره شاوخوا ډېر خلق پر راګرځېدلی وه په ځنګل کې هم درختې ډېرې وي نو د ابو جهل پر شاوخوا هم ډېر خلق وه ځکه دی د لشکر مشر او د کفارو په لشکر کې هغه مهم سړی و نو خود مشرکان پر ده راګرځېدلی وه چې پر هر خوا دی حرکت کوي مشرکان ورسره دي او ساتي نو مې ودغه دوه ځوانانو ته وویل هغه پوخ سپینجری سړی ویني چې شاوخوا خلق پر راګرځېدلی دي دوی ویل هو ما ویل دغه هغه سړی دی چې تاسو یې پوښتنه کول عبدالرحمن رضی الله تعالی عنه وایي ما لا خپل خبره نه و پوره کړې چې دوی لکه دوه غشي په ځغستا پر هغه طرف وررهیس و هر یو کوشش کوي چې تر هغه بل وردمخه سي څو د کوپارو ولشکر ته ورورسېده هغه خلق چې د ابو جهل پر شاوخوا و پرې وهي څو ابو جهل ته لار پیدا کړ کم وخت چې ابو جهل ته ورورسېده دواړو وارې پر وکی یو هم په توره ووهه او بل هم ابو جهل غزار سو دا د برېښنا په شان یو نابوبره حمله وه تر څو چې خلق پوهېده چې څه قصه ده دوی خپل مقصد حاصل کړی و د کفارو لشکر په حیرت کې دي ځکه هیچا د دغه نابوبره هجوم تصور نه کاوه ابو جهل غزار سو که څه هم مړ نه دي روح پکښې دي خو وینې فوارې ځینې وهي او بیا دغه دوه ځوانان ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته راغله د ابو جهل د وژلو حال یې ورته وایه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پښتنه ځینې وکړه چې په تاسو کې کم یو ووژي هر یو وویل ما ووژي رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل خپل تورمو د وینو څخه پاکی کړی دي دوی ولیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دوی تورو ته وکتل ویل تاسو دواړو وژلې دي او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ابو جهل سلبه یعنی د پات سامان و معاذ ابن عمرو ابن الجمحته ورکړه ځکه معوذ ابن عفراء په دغه جنگ کې شهید کړسو په جنگو کې دا قانون وو چې د وجل سوي سړي پاته سامان د هغه د قاتل وو ابن اسحاق د معاذ ابن عمرو ابن جمح څخه روایت کوي چې معاذ وویل د قوم څخه مې واورېده چې دغه ابو جهل دی او ابو جهل داسې وو لکه یو درخته چې په ځنګل کې د ډیرو درختو په مابین کې ولاړ وي
او څوک نسی ورتیرې دلای. معاذ د مشرکانو توري او نیزه چې پر ابو جهل د د ساتنې د پاره را ګرځېدلې وي د دغه ډیرو درختو سره مشابه کړي. او مشرکانو ویل و ابو الحکم ته څوک نسی ورنږدې کېدلای. ما چې دغه جمله واورېده ما دا د ځان وظیفه وګرځول چې زه به دی وژنم. نو د دوه طرف ته ورنږدې کېدم تر څو چې موقع برابر سوه حمله مې پر وکړه. په توره مې ووهه چې د دغه ضربې سره یې پښه د پونډۍ په نیمایي کې په هوا سوه. او وایي د ده زوی عکرمه پر اوژه په توره ووهلم چې لاس مې په اوژه کې پریسو مګر پوست یې پاته و. د دغه پوست په واسطه مې لاس په اوژه ځړېدی. څرنګه چې په جنگ داسې مشغوله وم چې لاس یې راڅخه هېر کړي د دغې ورځې ډېره حصه مې په دغه پرې سوي لاس جنگ کاوه. او پرې سوی لاس به مې په دا بل لاس شاته اړاوه. کم وخت چې دغه پرې سوي لاس ډېر تکلیف راکړي نو مې پښه پر کښېښول او ځان مې لوړ کش کړي تر څو چې لاس مې د اوژې څخه پرې سو. ورونو دغه معاذ ابن عمرو ابن الجموح رضي الله تعالى عنه ده حضرت عثمان رضي الله تعالى عنه ده خلافت تر وقت پوری جواندی پاتو. او معاذ وای پا داغ وقت که معاوز ابن عفراء رضي الله تعالى عنه پر ابو جهل چه زخمی پروتو راغلی ده تور داسی واروی پر وکی چه ده مرگ یکی پر داغ حال چه پا هغی که لایوسه جواندو پریشاو. او معاوز تر هغو جنکاو چه شهید وو جلسو. سبحان الله د واقعي مسلمان همت او شجاعت دغه سي او دغه نوي دا د شپاړو سکلو هلوکان و او دغه همت او مړانه و. کم وخت چې ابو جهل و وجلسو کفارو په تیښته شروع وکړه و هر طرف ته ځغلي ځکه مشر او قومندان یې و وجلسو. کفار تښتي او مسلمانان تر شا په پسې دي حمله پر کوي. په دغه وخت کې کفار هم وجل کیږي او هم اسر او بندیان نیول کیږي او ځینې یې ځغلي. او یا نفر کوپار ووجل سو او یا نفر بنجان ونیول سو. کم وخت چې جنگ خلاصو هغه چې وجل کېده ووجل سو او هغه چې بنجان یې ده بنجان سو. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل څوک به وګوري چې د ابو جهل خبر را تراوړي. خلق ولاړ سو او په ابو جهل پسې په میدان جنگ کې په مړو او زخمیانو کې ګرځي چې عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه پر پیښ سو او د ابو جهل د ژوند اخیری لحظه وي. عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه خپل پښه د د پر غاړه کښېښول او تر ژیره یې ونیوي غواړي چې سر یې ورپرې کړي او ورته ووایي آیا الله عز وجل ذلیله کړې یا عدو الله؟ ابو جهل ویل په چه شی ذلیله کړم؟ آیا په دې غمجن سم چې یو سړی مو مړ کړي او که تاسي تر یوه سړي زیات وژلي دي؟ فقط یو سړی حمله را باندې وکړه وی وژل. یعنی دا دونه کار نه دی چې تاسو په لوړ سي یا زه په ذلیل سم. فقط یو سړی حمله را باندې وکړه او زه وژل. او بیا ابو جهل پښتنه وکړه ویل په جنگ کې کامیابی او غلبه د چا ده؟ عبد الله رضی الله تعالی عنه ورته ویل کامیابی الله او رسول الله لره ده. ابو جهل ویل دا قدرت او غلبه نه دی. دوی په دې سره نه لوړیږي چې د خپل قوم څخه یو څوک مړ کړي. تاسه د دې فرعون کبر غرور او لویته وګوري ویل دا قدرت نه دی چې دوی د خپل قوم څخه یو څوک ووجني. دا از ما شرف دی چې دشمنانو نه یې وژلی بلکې خپل قوم ووجلم. دا مغرور او متکبر انسان د مرګ په حالت کې دی خو بیا هم د شرف دعوه کوي. عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه د د پر ځګر ور وختي غواړي چې سر یې ور پرې کړي. دلته نو ابو جهل سم ولیدی او وی پیژندی ویل ته هغه زموږ شپانه نه یې چې زموږ پسونه دي پیول. اعوذ بالله د ژوند په آخرو لحظو کې نه غواړي چې د هغه خپل خره څخه راکښته سي او هغه خپل کبر پرېږدي. عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه چې یو وخت یې د مکې مکرمې د خلقو پسونه پیول ویل هو هغه یم. ابو جهل ویل والله هو ډیر سخت لوړي ته وختې ایش پانګیه. یعنی وداس سخت او لوړ ځای ته وخته چې څوک نسوای ورختلای چې مقصد خپل ځان او خپل ځګر وو. او بیا ابو جهل وویل چې سر مې پرې کوي غاړه مې اوږده ور سره پرې کړه چې سر مې لوی ښکاراس. تاسو دې ملعون ته وګوري پس له مرګ هم فخر او عزت لوی او عظمت غواړي. نور نو عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه صبر نور ته وکي او سر یې ور پرې کړ. ورونو
عبد الله کوچنی ضعیفه او ډنګر سړی وو، د حزیل د قبیلی وو او په پخوا کې د قریش شپانو. ابو جهل چې واورېده چې ابن مسعود مسلمان سوی دی ډیر په قهر سو، او بیا یې عبد الله د مکه مکرمه پورې ولار ولیدی، نو یې تر غوږ ونیوی او د جیب څخه یې یو میخ راویستی. د عبد الله غوږ یې پر دیواله ور میخ کړ. ابن مسعود رضی الله تعالی عنه د دیواله سره ولار دی او غوږ یې میخ دی. دونه وینې ځینې بهېدلې وې چې تر مځکه رسېدلې وې. څو بیا ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه راغی خلاص یې کړ. اوس دغه عبد الله د ابو جهل سر ور پرې کړ او غواړي چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته وروړي او ورته ووایي چې دغه دی عدو الله ممړ کړ. خو د ابو جهل سر لکه د غوایي دونه غټ دی او ابن مسعود کوچنی سړی دی، دا لوی سر نسی وړلای. نو یې د تورې په څوکه د ابو جهل غوږ ورسرۍ کړ او تناوی یې پکښې واچاوه کشوي. عبدالله رهیدی سر پسڅکیږي. څو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ورسېدی او سر یې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مخ ته کشاوه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په تعجب کې سو چې څه کیسه ده، ویل دا څوک دی؟ عبدالله ویل یا رسول الله دا د عدو الله ابو جهل سر دی. رسول الله صلى الله عليه واله وسلم دريوار اول الله الذي لا اله الا هو، يعني فالله استند سخ قوم هذا الله تشبيله دسخ بل الله نست، او بي اول الله اكبر الحمد لله الذي صدق وعده ونصر عبده وهزم الاحزاب وحده، او يفرمال داد دي امه فرعون دي. او عبد الله تقول يا ابن مسعود الاذن بالاذن، يعني استغوج په مکه کې در سره کی او تا د غوښ دلته او سره هم بالا بود دا یې غټه. محترم ورونو، د دغه جنگ په جریان کې نور ډیری واقعې هم پېښې شوی دي چې د مسلمانانو پر صادق ایمان پر ثابت عقیده په جنگ کې شجاعت او د دوی پر همت او مړانه دلالت کوي. په دې جنگ کې پلرونه د زامونو سره مخامخ سو، ورونه د ورونو سره مخامخ سو. څرنګه چې دوی په عقیده کې سره مخالف وو، نو د دوی په مابین کې فیصله په تور سره وسو. مظلوم د ظالم سره مخامخ سو او خپل د مظلومیت حق یې واخیستی، چې موږ د هغې جملې څخه یوه د عمیر ابن الحمام واقعه، هغه چې خرماوی یې وغورځولې او جنگ ته داخل سو او بیا شهید سو، او بل د عوف ابن الحارث واقعه چې زغره یې وکشه او جنگ ته داخل سو او شهید سو. د مخدر ته بیان کړې، خو زه به یو څو نورې واقعې دلته د مثال او نمونې پر قسم درته بیان کړم. اول، د کفارو په لشکر کې یو سړی وو چې د اوسپنې د زنځیرانو کالی یې اغوستي وه. د سر څخه تر پښو پورې په ټول بدن کې یې هېڅ ځای نه معلومېدی بې له دوو سترګو څخه، فقط سترګې یې معلومېږي. او په جنګ یې شروع وکړ، پر هر طرف حملې کوي، وارونه کوي، چپه او راسته طرف ته وهل کوي، مسلمانان زخمیانوي، خو بالمقابل مسلمانان پر دوارونه کوي. دی وهي په توره په نیزه په غوشو، مګر ده د اوسپنې د زنځیرانو کالی اغوستي دي، هیڅ اثر نه پر کوي. مسلمانان د ده د وهلو څخه عاجز سوه، څه په وکړي؟ پر ده هیڅ واری تاثیر نه کوي. او دغه کافر ډیر مسلمانان زخمیان کړه. نو د مسلمانانو څخه یو نفر ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ورغلی، ویل یا رسول الله دغه سړی په عذاب کړو، خوږ یې کړو. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و زبیر بن العوام رضی الله تعالی عنه ته ورجا کړه. زبیر رضی الله تعالی عنه چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د عمه زوی دی، ډیر قوي او جنگی پهلوان دی. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم امر کړي چې دغه سړی یو چاره وک، د وهلو لار ورته پیدا کړه. مسلمانان د هرې اسلحه وارونه پر کوي او پر مشله، خو تاثیر نه پر کوي. خبره دا نه ده چې څوک واری نسی پر کوله، وارونه پر کیږي خو فایده نه لري، ځکه سر تر پایه په اوسپنه پوښلې دي. زبیر رضی الله تعالی عنه وای ورغلم شاوخوا پر وګرځیدم، ګورم چې په دغه اوسپنه کې به یو ځای سری وي یا به د بدن یوه حصه لسه وي، خو هر څه چې پر وګرځیدم بې له سترګو بل ځای نه معلومه دي. اریان یم چې څنګه یې ووژنم. وایي بیا هم پر وګرځیدم او دی چپه او راسته طرف ته مسلمانان وهي او هیڅوک هیڅ نسي پکولای. زبیر رضی الله تعالی عنه وای
نو د مخ د خوا ورته ودرېدم او نیزه مې شو ورته برابر کړ. ښه نشان مې ورته ونیوي او د ده پر سترګه مې د نیزې واری وکړ. نیزه هم برابره ورغله او د ده پر سترګه ومشته او تر څټ یې ووته. دغه کافر په دغه واری ووژل سو او الله عز وجل مسلمانان د ده د شر څخه خلاص کړ. ورونو، په جنگ کې داسې نشان ویشتل او دونه دقت چې په جنگ کې د سترګه هم نه ځینې خطا کیږي دا لوی هنر دی او د اصحاب کرامو دغه جنگي قدرت و. دوهم یا دوهمه واقع، قتاده رضی الله تعالی عنه په دغه جنگ کې پر سترګه زخمی سو، توره یې پر مخ ومشته، مخ یې څیرې سو او سترګه یې لاندې پر باړخو ولوېده. سترګه یې پره ګوزه ډیږي او وینې ځینې بهیږي. نو د جنگ د میدان څخه ووتئ ځکه نور یې جنگ نه سوای کولی. ځینو انصارو ورته وویل راسه چې سترګه دې در پریکو. ده ویل یا تر څو چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ونه وینم کار نه پلرم. چې هغه سره ته وای نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته پر دغه حال چې سترګه په زړیږي ورغله. دلته نو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر لاس الهی معجزه ښکاره شوه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته فرمایل یا قتاده راسه. قتاده رضی الله تعالی عنه ورغلی د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مخ تک شې نستی. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یې سترګو ورپور تکړه په هغه خپل غالب کې ښه شول او بیا یې خپل مبارک لاس پر تیر کړ. قتاده رضی الله تعالی عنه وای والله نه په پوهېږم چې کومه یو زخم سوی و. سترګه مې داسې سوه لکه اول چې و. دا هم د نور معجزو تر څنګ یو معجزه و چې د بدر په ورځ ښکاره شوه. محترم ورونو، زموږ د بحث پاتې حساب ان شاء الله تعالی پراتونکې کې واو. سبحان ربک رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.